علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سنگے جی تا سو روح جوڑ خوشحال ہیں ٹھیک ٹھاک آصف یوسف زے دبئی سینٹر نا نیخ پنی گا مانے تا استا ہر کلے وایو زاڑا یا دونہ دی زاڑا یا دونہ تا زکو تا سر ناسیو وقت ڈیر پتے زے باند روان دے وقت ٹائم دا چا انتظار نہ کی سارشی ما ہامش یعنی جمعہ را شی جمعہ لاڑ شی اس بیا جمعہ را لے دم رزر زردہ وقت تیری گی تے انسان کی امتی جون چھے کم دین آغا کمی گی دیر خلق پر دیر کارون کی بیزی ہوئی روان وی جون تیری گی دی غاڑی تا کار تلاسی چی آ غاڑی تا کار تلاسی دی پل روانی آ پل روانی ہٹ کے روانی ٹائم پدغی کی تیری گی آخر کے او ٹائم راشی چې ټایم ته تللی وي یعنې د ژوند هغه ټایم ټایم هم روان دی په زرګاو په ارګونو کالو نه دا ټایم داسې را روان دی لکه وخت چې وګورئ د ټایم حساب کتاب خو اوس نه شی خو کله نه چې دا کائنات جوړ شوی د هغه ټایم نه پس ګورئ نو وخت تیریږي بس څه به ووایم هیڅ هم نشو ویلی خو بس دا به وایم چې انسان دی الله تعالی د بل چا د محتاجۍ نه وساتي انسان هغه انسان کامیاب دی چې دې ټول عمر د خپل صادر سره خپې خوځي او دینه بې ضایع نه کړي یعنې د هغې نه خپې سیوا ونه خوځي تاسو وګورئ پېښور کې یا مطلب دماکا یکدم هر څوک انسان سلو نه سیوا مړو سلو نه سیوا جوول زخمیان یکدم داسې واقعات په ژوند کې رهنما شو یعنې په هغې کې ما یو رپورټ کړو ته نو هغې کې یو ماشوم چې کوم یو هلک جړل هغه وي زما ورور و هغه وي چې ما وي د الله نه زه یم چې الله تعالی ما له زوی را کړي او بیا زما یو ښکلې غوندې کې کور جوړې وایي نن راته په کاټ باندې پروت دی نو دا ژوند دی انسان وایي زه به هغه کوم زه به دا کوم زه به دا کوم یکدم مر راشي هر څه ختم شي څوک شهیدان شي څوک داسې لاړ شي نور بحل نه بحل د الله تعالی کار دی خو یعنی وخت او ټایم داسې تیریږي نو مونږ چې نن کوم شو ده نو دا مونږ د دې لپاره کوو چې هغه زاړه یادونه خپل وختونه ځان سره تازه کوو زمونږ د دوبۍ سینټر یو ډېر ښکلی غوندې کاوش کړی یو ډېر زبردست غوندې کې نظم د عابد صاحب زمونږ ډېر ښه شاعر دی د هغې یو کلام هغې لیکلو پېښور باندې او بیا د هغې نه الله تعالی یو ډېر لوی سندرغاړی ته ویستو خیبر پختونخوا اشمت سحر هغه دوبۍ سینټر دلته زمرود صاحب دی هغې ریکارډ کړی پېښور کې پر هر مو جوړه وه یو ډېر ښکلی نظم عابد صاحب او یعنې دا یو ډېر ښه کوشش یو کاوش او هغه ډېر پاپولر شو هغې شاعري داسې وه چې هغې هغې غزل چې کوم دی نظم چې کوم نو هغه بیا اشمت سحر له ډېر وده ورکړه هر چا به اورېدم کله چې بم بلاس یا دماکه داسې وشو پېښور کې یو ډېره لویه صحنه وشي نو په هغې په موقع باندې هغه لازم خلک اوري نو ډېر زه به دا وایم چې دا هم په مسلمان باندې یو امتحان دی کله چې امتحانات سیوا شي په ژوند کې سیوا شي او هغه چا ته پته نه لګي چې په چا باندې تیر شي نو هغه ته ډېر پته د درد لګي ډېر خلکو باندې نی تیر نو مختلف دردونه مختلف مشکلات مختلف ستونزې نی راغلي نو هغه د بل د درد احساس یا هغه نه کیږي بعضې خلک چې کم نه نو هغه به یعنې ستا مجبورۍ نه به ناجایزه فایده لي بعضې خلک به ستا هغه مجبورۍ په تا پورې به خاندي نو دا وخت چې کم دی نو دا په بدلېدو کې ټایم چې کم دی نو هغه مثال کې طور باندې ټایم چې کوم دی دا انتظار نه کې وخت بدلیږي نن یو کس دلته نو سبا به هغه سبا بدلتي بل بدلتي بل بدلتي نو دا سیستم دی دا داسې روان دی وخت بدلیږي نو په دې کې چې کوم دی نو مسلمانۍ یا مطلب مونږ وایي چې دینی تعلیمات چې کوم دی نو ډېر ضروري چې هر انسان چې کوم دی د الله تعالی د لار نه خبرې چې الله تعالی په قرآن کې سی ویلي پکار چې مونږ هغې په هغې باندې مونږ زو روان یو خپل ژوند چې تیرو نو دا به ډېره زیاته آسانی وي انسان ته انسان ته ډېره زیاته غټه په دې کې آسانی وي نو دا تکلیفات چې بیا په انسان باندې څومره راځي یا په بل باندې یو سخته وي نو دې بل سره بې احساسي
یا مطلب په دمانه کم قیامت ته د پکورا بل سر وساسي نو دی باغ شان ته سات ورکی نن چې په کم خبر پختون خو باندې سخت نو تاسو وګورئ نو دا به زم چې دا دلته هر مسافر زړه چې کم نه خوږي دا سپه خور کې دا سپه بل څه کې زم چې هغه احساس جم دی وي چې احساس جم دی وي نه علاوه مونږ چې کم نه نو ته یو بل پکار برازو یو بل سره چې کم نه پاکستان کې یو بل سره مرسته کو ځکه چې وړو ګران دی دی بل ګرانی دی بل یو سو بل سو نو احساس پکار دی چې یو بل سره احساس وینو علاوه په جون کې اسانی پیدا کیږي او دا جون چې کم نه نو خبر تیریږي او کم امتحانات راځي نو پای کې مونږ الله تعالی به مو پاس کایو روان وي مونږ دا ټول دا وګ چې الله تعالی چې څومره انسان باندې الله تعالی دا غته وس مطابق چې کم نه نو هغه بوج لوډ ورچې یا الله پای کې مونږ پاس کې جون اسانه ولي یو بلتا خو مونږ سره یو ټلیفون کال لې لائن باندې مونږ سره څوک دي السلام علیکم وعلیکم بخیر جوړ تکړه خوشاله شکر الحمدلله دا خبرې خوش روانې دي څنګه ها دا دې بس روانې دي استاد غږ چې کم نه غم ټول خلک اوري تاسو خبرې کوي کم زه نه زه ختم زه خبرې کوم عزت خان عزت خان وعلیکم السلام ها عزت خان په خیر څنګه ته خیر الحمدلله ما خو ډیره تیم دا ګورم دا خبر خو ما ته نه ملاواش ها خیبر څنګه ها خیبر نه ډیر وخت نه ګوري کوم د الختم ځا او دبي ها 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 نور څنګه له نور ډیر وخت نه ګوري زب لکه زب دی پکې نیم لیدلې کوم لیدلې له ډیر ټیم ها ها او ګنه زکه زه ډیر نخ کارم ما زما بل مشر دی غډیر ښکاری پکې کنه نه وخه مخه یا یا تا ګورم ټول خیبر دا ټیم ګورم دا خبر چینل څه زړه نه کاش او زه دا خره څنګه لې نو سم ویل واړ یار زړه یادونه دي ها زه دا سي دې له کار کوم باس له یادې مټي راته لګولې چې بر پورن دا درې چلو راځي چې کو داس په زړه سو يم ها ما سره بیا راځي چې ما غام را سو پر یاد کوي ها دش پر یاد دی ها او دا خبر تی ورا سره وګورم دیو کمرا کې نه تاسو سالو څوک کم ها سالن دې پوښ کو سالن کې دراته وایا لالا دراته وایا چې په سالن کې رسپا خګنو په سالن کې کوز دې غوا سره اوړې دې چرګې مرګې راوړې نه چرګې مرګې راوړې دا مرګې په کې سي مرګې مرګې هغه چرګې مرګې تای مرګې کنه نو مې چرګې او مرګې ها نو دا ملکی چرګې کو دا غپارمي چرګې نا ده وطنی چرګې را اته واه واه یاره بیا خو مونږ هم چرته میلمانه کا زه ان شاء الله راځو بس تاسو د ملکی چرګانو لپاره راځو او دغه شوروا چې کوم د نو داسې کار وګ دغه شوروا سوچې وړي او د اړو کې چې ګندې نو دا وره بیا ځان سره کې نو ان شاء الله مونږ سره یو بل ملګریم نه اجازه نه غدري چرګن په واز یو خوري او سلور خو زه خورم نو بیا حساب لګو چې ته به سوره پخې یو وړه غونې د مکو د مینه پس بیا راځم بیا مونږ تاسو ته هر کله وایو چې زاړه یا دونو کې ناس یو ملګری کال کړو ملکی چرګان د چان یو خالګه الګه ملګری چرګان د چاخو خو لا سوچت کې او مې خو غره ما لا سوچت کو زما غره ډیر خو کې ها هغه زوړ وخت تابع دادا د کور غټ چرګې ډونګو پکې وو ای کارینا او شارټینګ او هغه پکې دا غو نډې رغټه مزه به کوله اډو کې بزان سره کړو نیا بی بی وناستا و نګه ځان لګ ډېر خوان بو کټوې به باندې و منډاو کې بټول ناز ډېر زیات مزه به کوله بس وخت تیر شي او برحال ما خبره کوله په خور کې پر هر مجړو دا به څه شهري و دوبای سنټر زمونږه زمرد بنی ریسم دی هغه ریکارډ کړو وډو بیزل باندې دا د ریو کاویش او اشما سحروم تاغه نظم نه چې کوم نه نغړي زیات مخ کې شو نن چې په خبر کې کوم حالات دي یا په خبر باندې دا غم دا یو تور صادر چې کوم خور دی نو الله تعالی دې مونږ وطن ته نور خیر را پیښ کړي الله تعالی دې زمونږه د ترهګرینا ته دې د بدو د ګرمو هواګانو الله تعالی مونږه وساتي او چې چم کړي نو الله تعالی دې وسره پوښ لکه چې دا نه انسان دی نه دا خلق دی او دې وجوهات معلومول په کار چې دا سره پاره کی
خبر خان چې کم خلق دنیا نه لاړو دا شهیدان شوی دی دا الله بخلی دی خو مو تعالی پې صبر پکار دی په دې څوک پوهېږي نو پېښور کې پر هر مه جوړوه دې شاعري وره دی ته بیا چې کم خلق ناست دی دوبای سنټر چې کوم دا شو ریکارډ کېدا زما وروسته دې ریکارډ کوله او دا نظم ریکارډ کو نو چې دی وسره څومره ټایم سره جړلی وو نو هغه ټایم به پېښور باندې دا غم یو تور څادر چې کومونه خور وو زه وایم سور څادر خور وو طویل څادر خور خو برحال راځئ دا غزل دا نظم واورو بیا راځو جی داسو نظم واورېدم حشمت سهار په آواز باندې نزار یوسفزی صاحب هم ناست وو الله دې وبخښي نن نشته او قریش لالا دي زمرود صاحب دې ټول ناست وو دوبی سنټر یو کاوش تاسو ته پاره راوړو ډېر د محفل کې هم څومره خلک ناست وو هغوی ورته ټول جړلي وو او زما خیال دی چې دا چا مو اورېدلي نو هغې به ډېر زیات په جړلي وي خو بس الله تعالی دې موږ له صبر راکړي موږ صبر کړو چې لاین باندې څوک دي موږ سره جی السلام علیکم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم سلام په خیر جوړ تکړه خوشاله څنګه یې جی آصف صاحب ښه یې جی تاسو ښه یې څو خبرې کوئ کاشف ته بنیر دا خبره کوم ستا یار یم جوړو ښه ښه څنګه حال دی هلکه ته خیر ټیک ټاک یې ښه یې جی هو بالکل دعاګانې وایه کنه جی خیر دی جی هو ته خو مناسې نو هغه پروګرام ګورو جی هو نظم دې اورېدو جی ډېر ښکلی نظم وو ښه ښه زه بس خلا ستا مستا ور سر د پاسه تیر شوی نه زم نو نور سبا کې زړه یادونه ګورو آو زړه یادونه ګورې زه بس تانه صرف دا ته پوسو کم چې ما سوتن دې سو خړل بس همې جی ما سوتن ولات مې وړل ولات سو لوبیا ها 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 لوبیا دې خړه ها نو کله خو ترجی چاول دی مخړل وسره دی اډو کی مخړل او جی او جی او نو بس د دوه کسان ډوډۍ وتا خوړلې و دوه نه درې کسان ها زبر الله تعالی دې نصیب کا کاشف ونو ډېر مهرباني ډېر مهرباني ثانک یو الله دې خوشاله ساتم چې تناسې مونږ دې یاد کړو ها بس دا ملګری وی او وغی ناس وی کالو کی نبز زو سر کلا نا کلا ٹوکی تکالی هم کم جون دیگه نا جون با تیره تخپلو کشران سر با ٹوکی تکالی هم گے او چی وسر نگه نو بیام جون دی تیری گی نو خبر داسته دا چی جون با هم تیره ول غاڑی منگ با جون غاڑی تام رازو پا جون کی با منگا مین خورو مین محبت سومرم چې غمونه راشي د غمونو نه پس بیا د رات ته راځي خو لګاتار زموږ په وطن پاکستان زموږ په خیبر پښتونخوا باندې دا مرخلې د ترخګرۍ دا ډېرې زیاتې راځي لکه پښتانه ډېر مضبوط قوم دی کله چې په پښتنو کې اتفاق پیدا شو او اتفاق وایي نو زما خیال دی بیا به دا شي زموږ نه راځي خو پښتانه چې کوم دي نه په خپل کور کې ون مین آرمی ده که نار سړی ځان لا بادشاہ دے جی السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ یوسف زہ صاحب څنګه لخی جی تاسو خیر دی جی تک تخو علی خان خو نه جی بالکل دې ته جن یاری یوسف زہ صاحب بالکل یوسف زہ ہاں نو بس دې پیجنم کو نمبر کے بعد 898 عمر زہ خیرے کې بالکل یی سر بالکل منم دې ما دې دې وای زموږ استاد او غم خالی دې زلی یو دا ہاں کو تر کم زہ یاری تاسو رقم زہ ته ما د خپل زو خو نه زبر دم یو یاره دې تاسو ته دې زه دې باغ کې ډېر یم باغ چې ډېر جی ها باغ چې ډېر کې وره کو تشمیا گاندی ها جی ها باغ چې ډېر زب ز زمون پکې بس زب ته دم چې یو چاچیم زمون د باغ چې ډېر ا دم ها جی ها مهر دی او دا پیژنې بالکل جی رشتہدار یو ها زو د مونږ د سره ډېر یو روستا ها یو پتا ده جی دا پروگرام کې ډېر په مینا ګورم یو سدای شه وو تاسو اډیو ویډیو خو دا چې ما کور کې ډیوټی را ها کور کې ډیوټی را جی جی عربي سره کور کې او نو کار مر بده خرواني هم ها
کار خو ماشاءالله تاسو د واګان دی الله رحم دی ها زه خدانو بس چې کار مار خروان دی نو نور وخت ښه باس کېږي الحمدلله مې پتا سره سلام وکړم لکه خپل سړی ها کنه واخ وی کنه نو تاسو باندې د مینا ماته شي سره ته وایي ځان مسافرې در مسافرې کې چې یو بلینو نو مینا محبت کوم دغه وی کنه دا راته وایي چې خلک په مسافرې کې یو بل سره ډېره زیاته مینه وي محبت وي ها چې یو سړی چې دا په کوم په کلو کې اوسي دی یو بل سره نه کله چې دی مسافرې لرا شي او دی مسافر شي او دی بیا وطن ته راشي نو د کې بیا هم ډېره مینه وي او دلته هم مینه ډېره ساتي او کلی کې دار چې کلی کې سړی 24 ګنټې یو یې مور یې پلار یې ورور یې نور یاران دوستان یې هغې سره ورور هغه شیدا کېږي او دلته کې خو لږې کم کو دي که نه او او نو دې سره جي مینه محبت لکه زه یوازې یم دلته کې په دې کور کې زه یوازې یم ښه ته په دې کور کې هم خپل پښتون هم بایو وینم نو زه ترې نه ګولېږم زارېږم او که نه وګوره ته او دا ته کې یوازې په دې کور کې او دا راته چې نن ماسخوتن دې څه وخوړل یاره چې اوس خو بس نیکانو بریانی راکړله او څه سلات ملات و نور څه ښه واخه مخه واخه ښه لکه اخلی پخلی د لغې را لیږي تیاره خوري نه جي زه کور کې دننه مغې سره یم جي ښه ښه بچایي څه پخي هغه تم خوري او جي بالکل مکس خوري او چې تاله میلمه راشي نو د هغې بیا څه حساب کتاب وي زما چې جي خاص میلمه نو ما سره خپله کمره شته هغې کې که شپه کېږي را سره که دوه کېږي څه مسله نه شته خو چې خاص خصوصي کس مې لکه ځان چې وایي ښه او لکه داسې او روټۍ به دا کوم ځای نه راځي روټه هم د هلته نه بجي راځي هر شی الحمدلله سره موجود دي ها واو شکر الحمدلله او ته خو مطلب تاسو خو ډېره مینه کوي او ته په سره ډېره مینه کوي یاره جی ما خو ډېر وخت بار تیر کړو تاسو ته بسو مې سره زه په تقریبا 55 سال عمر دی ها 55 سال جی جی ماشاءالله ماشاءالله یاره او دا ته منی او आवाज دې داسې دې زم چې ته کم اس کم نه نه نو د 25 نواله تر 30 کالو پورې ستاسو आवाज دې غږ دې هیڅ شي لکه دا خو ستاسو خبره صحیح ده خو که مخامخ هم ولیدم نو بیا هم تاسو داسې وایي چې ستاسو دونه عمر دی او ظاهره خبره تاسو وایي 55 سال زموږ وروسته غواړی دا اواز نه تاسو لږې مونږ وایي که تاسو مطلب زموږ نم کشر یې نه ما خو جي وخت مې ډېر دی که مخامخ لکه وجود ته مې هم وګرم نو دومره مودې نه ښکارم خلک راباندې دوکه کېږي نه ستا نقشه ماته جوړېږي چې ته به داسې نری داسې ښکلی ونه که سمارټ داسې مخ په دې لګوګوت غوندې کې یاره جی جو ښکار مې زه زمانه کې شروع دی یا کوم دي زمانه بابا ښکاری او ستانه مشر ښکاری زکه ستاده आवाज داسې دی چې دا خو مونږ نه مونږ نه مونږ خبره ده دا زمو په ژوند کې باندې داسې یو کیس په د زم چې داسې راغ الله تعالی دې نورم خو ساته دی نه خو چې ستاده आवाज چې کوم دی आवाज نه الله تعالی تا باندې خصوصي رحم کړی زکه هوته په دې کور کې بس جی ته او ایسوبل ته یو خبره کوم جی جی درې کاره بالکل نه کوم یو دروغ نه وایم جی یو غلا نه کوم یو زنا دا نه کوم او نه منم بس ځکه خو د آواز الله تعالی داسې روغ ساتلې دی او ټول عمر سدا بهار به داسې انشاءالله ستانه خو دعا غستل پکار دي الحمدلله جی ډېر وخت مې تیر کړی مخکې مې کپنې کوم زه بیا لاړم ملیشیا کې مې لس کاله تیر کړلو ها و دلته کې دی شیخان سره نو لکه داسې خلک جی ما په لومړي ځل باندې په دنیا کې ولیدل او ماشاءالله ځکه خو په دې ملکونو الله تعالی رحم دی اغي ما ته دایم مخکې مال بیا سره وخت فرید ما ته ویږي تاسو زما د پملې کته زما مشه رولې لکه ما ته کاروم دا څه خاص نشي ویلې نشي ویلې خو لکه دار چې تین او غیز لور روان داړي او یا او جنو الحمدلله زم ډیر احترام کوم زما ډیر احترام کی ډیر زنه خوشاله دي زه ډیر خوشاله ما تاسو د واګانی بس بس دا ستا مینو محبت بس الله تعالی دې خوشاله ساته زنګ مشره اوس ودا مشر وایو بالکل جوهر کله راخلې شي وی او دا ته کم ځای کې زګي زه خو کله اجمان کې ما کله ملکوین کې ما ها لکه مای سر ګرځي را ګرځي بس دو کور لږی کنه نو بس کله آلته یو کله دلته یو بس تاسو سره مونږه خصوصي رابطه ساتو یو ورځ وتاله لازم درځو ان شاء الله ان شاء الله تابعدار جی 24 ګنټه تابعدار او زه الله دې خوشاله ساته ته خو بس چیرې رې مې خپل مې نو بس سمې کنه بس خپل مې وفات کنه یې زه دې تاسو ته ګورم نو دا نه پر اکثر د کومه خو دی او چې تی اسو نه اکثر پرنګ در دی بیزه هو کم کوي ولا کا رنګ در دی چې تی نه او کنه او کنه دا وی دا سه زه بس ان شاء الله دا وخت په لور کوم شپه شل مل ما کوم ان شاء الله ان شاء الله خبره وکړو چې ډیره مې روانه زما تر په ټول ټیم ته ټول یاران دوستان ته سپیشل دوا سلام او خاص کر تاسو یو سبزه ته بالکل سپیشل مې روانه الله دې خوشاله ساتم اوکے جی اوکے ډیر ثانک یو ډیر زیاته مې روانه یعنی دا आवाज به تاسو مې اوریدلې دا आवाज ما اوریدم سور وزن زده دا आवाज اورم د علی خان یوسف زئی
نو زویم د دو عمر با 25 نا تر 30 پوری هونه علی وی زما عمر 55 سال حیران دی هغه چې درې کاره ما کې نشته هغه تاسو وره هر مسلمان چې ځان صفا ساتي تغلا بدکارینا دروغونه نو هغه انسان به الله تعالی دغه آواز دغه کړو وړو هغه به په ځمکې باندې فرشته چې ګرځي انسان داسې په کار دا ده چې موږ هر انسان هم دغه شان دی چې کوم دی نو ژوند تیر کړو ځکه چې یو ورځ د دې دنیا نه تک دی هغه پته نه لګي نن دی کو سبا دی هملته زر انشا دی ښه موږ سره ډېر ښکلې غونډه کې کلب کې تاسو به ګورئ شیخ رشید صاحب چې کوم دی هغه نیولی دی زمیس خان گامی ته ضرورت نشته سو ګروډونه ته روزي یا فواد چودري نیولې هیڅ ضرورت نشته دا حکومت خپلې معاملې څوک ونیول څوک جیل ته ګلو څوک راووتل څوک لاړ څوک ووتل خپل ځان ته وګورئ هر سړی خو نن موږ سره په زړو یادونو کې یو ډېر ښکلی غونډې کلپ دی او هغه عارف قاضي صاحب دی ځان شیخ رشید صاحب راښکړی دی او داود جان صاحب دی هغې ناست دي چې هیڅ څه خبرې کوي راځئ چې دا کلپ وګورو جی تاسو د عارف قاضي صاحب سپینې خبرې واورې دی داود جان صاحب هم کامیډي یو زبردست انداز سره هغه یو یو اګاسي کړی وو عارف صاحب عارف قاضي صاحب یو ملټي ټیلنټډ انسان دی نو سره بیا داود جان صاحب نو دغه زاړه یادونه چې موږ تاسو سره تازه کوو او ستاسو مخامخ چې کوم دی نو هغه منګه راوړو نن شیخ رشید صاحب چې کوم دی نو هغه جیل کې دی هر حال سوچ کوما تر کومې وګورې با دا ملک داسې رواني کله یو جیل کې کله بل جیل کې د یو حکومت راشي یو لګېدلی بل حکومت راشي بل لګېدلی سوچ نه پکه چې داسې یو کومه دغه نظام راشي زموږ پاکستان کې چې کوم سکرین چې موږ د دې چغو دی نارونه او د دې نه خو منی شو چې خپل کار ته فوکس شي روزانه به خلک سړکونو ته روزي روزانه به دا دھماکې کېږي سوال دا دی چې آخر کار څه به کېږي د دې سختو حالاتو نه د سیاسي پاکستان کې چې کوم دا ماحول کم جوړ دی دی نو موږ څنګه داسې ښه طرف ته وځو دا یو سوچ کول پکار دی موږ له په دې باندې سوچ کول پکار دی چې زموږ ملک به امن څنګه راځي زموږ ملک به د سختو حالاتو نه وځي سوچ وکړئ تاسو د پاکستان سره الله تعالی غرونه ورکړي دي میدانونه ورکړي دي ریګستان یې ورکړی دی سمندر یې ورکړی دی او سره ټمبا مې ورکړی دی چې دا پنځه شیزونه انسان یو مل سره یې نو هغه به ډیفالټ کېږي څنګه ډیفالټ په دغه څنګه کېږي هغه قرضداري کېږي څنګه سوال دی دا چې دا کمو ملکونو سره غرونه سمندر ریګستان او میدان وي نو د سوال نه پیدا کېږي چې دا به دی وټی پارش ایو ټم بم آیا دا زمونږ د سیاست دانانو کرا دره ده خو دا نور چا سوال دا دی دا دې جواب به موږ ته څوک څنګه راکړي اوس دا نه پوهېږي زمونږ ټایم هم ختمېږي الله تعالی دې موږ ټول باندې رحم او فضل او کرم الله تعالی خپل کړي او الله تعالی دې سختو مشکلاتونو وباسي کم کور ما چې غمونه الله تعالی دې چې کوم نه وي له صبر ورکی ځکه چې دا جون می جون روان دی جون بتیرو جون کو مینه محبت په خورو امید حوصله چې کم نه دا موږ خپل مضبوطه ساتو یو ډېر خوله ونه کې موږ سره دا ځل تاسو به دا ورځ په زړه یادونه کې مال راکې اجازه کړی الله پامه